Haji, then chapter number 11 ko governance and social responsibility in business. Basically, the chapter for governance hawale sare de au de ke یو څو کمیټیز موږ ته ویلي دي چې په کمپنی کې په کمپنی چې کوم سټرکچر جوړ شوی دی بیسیکلی نو اوس پورې خو موږ دا ویلي دي چې مینجمنت دي او د سره شیر هولډرز صحیح ده خو په دې کې یو بل کمیټي هم تاسو ویلی شئ چې په دې کې ډیفرنٹ کمیټیز دي او یو پکې بورډ دی چې کوم ته ګورننس بورډ بیا کوم چې منیجمنت دی نو په دې کې دوه قسم منیجرز دي یو زم سره ایگزیکټیو دی یو نان ایگزیکټیو دي صحیح ده نو دې چاپټر کې به دا خبرې کوو سٹارټ کې مونږ ته ویلي دي چې سپریشن اف اونرشپ اینڈ منیجمنت صحیح ده اونرشپ اینڈ منیجمنت مونږ ته پته ده چې د کمپنی انویسټمنټ چې چا کړی هغه شیر هولډرز کمپنی چې څوک چلای هغه څوک دي هغه منیجمنٹ والے دي یعنی د کمپنی کنټرول د کمپنی منیجمنٹ چې دی د کمپنی چې کم ډیسیژن میکینګ دی نو بیسیکلی هغه څوک کوي هغه دا منیجمنٹ والا کوي صحیح ده نو شیر هولډر سو پیسې انویسټ کړي دي باقي ضروري نه ده چې کمپنی کې یا کمپنی کې نه په بزنس کې نه او انولی ای جی ایم کې انوال جنرال میټینګ کېږي نو پاغه کې سالي نو پای کې د خپل پروفټ حواله سره خبره کوي د شیرز حواله سره خبره کوي باقي کمپنیز داغه منیجمنٹ چلي صحیح ده نو دلته یې ماغه خبرې کړلې چې separation of ownership and management refers to a solution in a company where the people who own the company, the shareholders, and not the same people as those who run the company, the board of directors. Was the board جوړ کړی په دې board کې directors دي نو دغه ته بیا managers هم وایي managers او directors کې فرق دی چې directors کې basically دوه قسم دي یو executive directors دي او یو non executive directors دي صحیح ده نو کوم چې executive directors دي دوی زیاتر په ډے ټو ډے اپریشن کې په ډیلی اکټیویټیز کې انوالو دي نو هغه ته بیا ځکه منیجرز وي This situation tends to occur in larger companies where there may be many external shareholders who play no role in the day-to-day running of company. Day-to-day مطلب روزانه په بنیاد چې کمپنی کې سکاري سیلز پرچیز اپریشن صحیح ده ویکلی یا نارملی چې کمپنی کې سره وانی پای کې دونی او کم چې بیګر ډیسیژن میکینګ یا لانګ ټرم پلانینګز دي نو پای کې سالي وای د دې سپریشن نه فائدې دا وشو چې سپیشلیست منیجرز دي هغه بزنس افیشنټلی چلولې شي ځکه هغه په دې کې ایکسپرت دي دغه نالج دی صحیح ده منیجرز هغه کیپټل انویسټمنټ نه کوي هغه ایز امپلوی په دې کمپنی کې کار کوي صحیح ده دغلته بیا دا مسله راتلی شي چې there is a risk the director may run the business in their own interest منیجرز په خپل انویسټمنټ نه کوي خو کمپنی چلای نو کېدې شي هغه خپل حواله سره چې د کمپنی کې د ډیسیژن میکینګ فیصله کوي چې هغه د فائدې لکه بونس شو لکه اعلان شو لکه خپل زیات سیلری سی واکړه صحیح دا خبرې به کې راتلی شي دیتا ایجنسی پرابلم وي صحیح دلته کې لیکلې دی کنه چې there is a risk that the directors may run the business in their own interest rather than those of the shareholder interest څه دی چې کمپنی growth وکړي زموږ کمپنی پروفټ سی واشي چې زموږ د شیرز پرایس وکړي او دغه شان په پروفټ کې ډیویډند سی واشي او منیجر خپل سیلری ته الاونس ته بونس ته دې خبره ته ګورو دا شو نو دې ته موږ سوایو دې ته موږ وایو ایجنسی پرابلم بیا وایي note that smaller companies often do not have these issues پای کې دا خسې نه ځکه چې هغه کې زیاتر منیجرز او اونرز دی یعنی کوم چې اونر دی په خپل انویسټمنټ کړی دی په خپل هغه کلوز دی ډے ټو ډے اکټیویټیز کې مثالي او چې کوم بیگ کمپنیز نو پای کې دا قصه راتلی شي صحیح ده ها agency problem in a company the directors of a large quoted company may hold a board meeting and note themselves huge salaries صحیح ده ځکه چې بورډ ټولې فیصلې کوي نو بورډ راټول شو 15 ډایریکټرز په دې کې صحیح ده 15 کسانی په دې بورډ کې نو هغه ځان د پاره بس دا فیصله وکړي چې بای میجارټیز اتھورټي باندې فیصلې کوي کنه چې کوم زیات ډایریکټرز کومه خبرې په حق کې نو هغه چې هغه باندې فیصله کوي صحیح ده نو خپل ځان د پاره کې دوه دا چنل کولای شي دغه ته ایجنسی پرابلمز دلته یو کوېشن راکړی دی وایي the separation of ownership and management refers to the fact that the owners of a company are always different people to directors of the company. ضروري نه ده چې always different دي په big companies کې different دي او small companies کې یو کېدای شي یعنی د ډایرکټر په خپل په دې کمپنی کې شیرز اغوستي بیا راځي کارپوریټ ګورننس نو سمپل خبره ده کم چې منیجرز دي هغه کمپنی چلای کم چې شیر هولډرز دي هغه انویسټمنټ کړی دی وس اونرز چې په دې کمپنی کې نشتی
صحیح ده هغه ډے ټو ډے اپریشنز کې نشته نو هغه ته بس پته چې دا منیجرز کم کارونه کوي د صحیح کوي نه کوي د زم پیسې په صحیح ځای کې انویسټ کړي دي ریټرن صحیح راځي ایکسپنسز ورسټټ کیږي نه زم پیسې ضایع کیږي نه زم کمپنی خرابېږي نه صحیح ده نو دا غي د پاره چې کارپوریټ ګورننس د جوړ کړی صحیح دا کارپوریټ ګورننس دا یو سیستم دی لپاره کمپنی کې په خبره باندې پوه شئ چې هغه د اونرز د طرفه په دې کمپنی کې ناسي نو یو خو کمپنی ټوټل کنټرول دا غوي په کمپنی باندې صحیح دا او بل دا منیجر سری په هغه باندې نظر ساتي صحیح دا چې دا منیجرز د خپل فائدې لپاره د شیر هولډر هغه پیسې یا انویسټمنټ یا کیپټل چې دی هغه ضایع نه کړي خو کارپوریټ ګورننس ډیفینیشن ورکړل چې دا سیټ اپ پروسس یا پالیسیز دي کم چې کمپنی چلیږي اډمنسټر کیږي او کنټرول کیږي یعنی کم چې نارمل منیجمنت ته نو هغه کمپنی نارملی منیج کوي یا رن کوي ډے ټو ډے اکټیویټیز کې صحیح ده او کم چې د کمپنی اډمنسټریشن دی د چا په کنټرول کې چې دا او څوک چې دا کمپنی اکچولی چلای رن کوي نو هغه کارپوریټ ګورننس وایي صحیح ده د لپاره ډیفرنٹ definition شوی دی لکه لاندې ورکړی دی چې corporate governance is the system by which companies are directed and controlled دا هغه سیستم دی چې کمپنی په ډایرکټ کیږي او کنټرول کیږي ډایرکشن مطلب دی چې کمپنی له ډایرکشن ورکړي یعنی لانګ ټرم پلانینګ بیا کړی بیا ټیکنیکل پلانینګ کړی کال پس پس کو 15 کال پس پس کو نو دا ډایرکشن دی طرف راځي کنټرولډ یعنی ډے ټو ډے چې کم بجټ ته کمپلین دی داغه مطابق ټول سیستم روان دی دا ډیفینیشن کیډبری ریپورت مطابق فاینانشل اسپیکټ اف کارپوریټ ګورننس حواله سره خبره کړې ده بیا وایي چې کارپوریټ ګورننس هغه سیټ اف ریلیشنشپ ته د کمپنی په منیجمنت د دې په بورډ او د شیر هولډرز په منځ کې کارپوریټ ګورننس also provide the structure through which the objectives companies are set یعنی د کمپنی چې کوم objectives دي کوم goals دي لکه فور ایگزامپل په دې کال کې موږ غواړو چې زموږ سیلز ډبل شي نو دا ډبل کیږي اله چې کله منیجرز خپل کار صحیح وکړي خو په دوبا پورا کنټرول د چای د کارپوریټ ګورننس والا به د ډایرکشن کې پوش کول کار چې هغه د چا دی د کارپوریټ ګورننس دلته کې ډیفرنٹ ډیفینیشنز ورکړي دي او دې یادول ته ضرورت نشته چې تناسب چې فور ایگزامپل OECD پرنسپل اف کارپوریټ ګورننس ډیفینیشن سو صحیح ده دا ډیفرنٹ ډیفینیشنز څنګه کړي د دې او فکس ډیفینیشن هغه نشته بلکې ډیر صحیح ده نو ځکه هغه دغه ورکړي دي the main recommendation of best practice in effective corporate governance tends to include the following areas the membership of board of directors both executive and non-executive directors صحیح ده کم بورډ اف ډایریکټرز چې تا جوړ کړل چې کم چې کمپنی چلای نو پای کې به ایگزیکټیو ډایریکټرز یا نان ایگزیکټیو ډایریکټرز وي ایگزیکټیو دا بار بار ما ایکسپلین کړی دی خو ایگزیکټیو مطلب چې کم اپریشنز کې انوالو دي اپریشن مطلب کم چې ډے ټو ډے اکټیویټیز کوي زیات منډه تړل وي زیات کارونه کې دی انوالو دی روزانه په بنیاد سره نان ایگزیکټیو هغه کسان دي چې هغه د روزانه د کارونو سره کار نشتی هغه لانګ ټرم پلانینګ ته ګوري لانګ ټرم کنټرول ته ګوري دا په دغه نظر how directors remunerations are decided and disclosed ګوره د ډایریکټرز ته تنخواه سیلری سونه میلاویږي the role of both internal and external audit internal audit به څنګه کیږي external audit به څنګه کیږي بیا how the public is a legitimate stakeholder in a large company has a right to know how the company is being governed دا سلور خبره چې دي دا د کارپوریټ ګورننس مین ریسپانسیبিলিټیز دي چې هغه د بورډ اف ډایریکټرز خیال وساتي د ډایریکټرز د سیلری بیا د انټرنل او ایکسټرنل د اډیټ خیال وساتي دغه شانتي د دوی چې کم پبلک ایمیج دی نه کمپنی په پبلک کې خپل ایمیج جوړولو کوشش کوي چې د پبلک سره یو ښه ریلیشن جوړ شي نو د هغې دپاره هم د ریسپانسبل د دې دپاره یو ډایریکټرز دو کنسیډر کړي دي دې ته NED وایي یا ورته نیډز وایي NED یعنی نون ایگزیکټیو ډایریکټرز دا د کمپنی ریګولر امپلایز نه وي لکه کوم چې ایگزیکټیو ډایریکټرز دي دا د کمپنی خپل امپلایز دي دوی بس صرف په دې کمپنی کې کار کوي روزانه په بنیاد باندې دوی په بل ځای کې بل چا سره کار نشي کولای چې په دې کمپنی کې کار کوي NED چې دوی په بل ځای کې کار کولای شي او تاسو سره کار کولای شي دا اکچولی سینیئر ډایریکټرز کوم چې ډېر زیات ایکسپرټ سي 30 40 50 years of experience دا ستا کمپنی ته راځي ستا بورډ ګوري ستا ډایریکټرز منیجرز ګوري ستا ته د مشورې فیصلې ضرورت دی نو ایز ایډوایزر هم راځي او ستا کارپوریټ ګورننس کې هم هیلپ کوي صحیح ده نو NED چې دی دا ستا د کمپنی امپلایز نه دي او د منیجرل اکټیویټیز کې یعنی ډیلی اکټیویټیز کې دوی انوالو نه
meaning they do not participate in the day-to-day operation. However, NEDs do attend board meeting and therefore have a say in the strategic decision. Strategic decision matlab the company چې کوم long term planning دی چې سبا کو کال با پنځه لس کاله پس صحیح ده نو پاره کې د دوی رائے شامل وي د دوی رولز سره یو په سټریټجی کې چې کله کمپنی لانګ ټرم پلانینګ کوي نو ان ای ډي بستا د پاره هغه کنسترکټیولی چیلنج کوي. فور ایگزامپل مونږ غواړو چې 15 کاله پس زمونږ یو بل برانچ کولاو شي صحیح ده نو چې کوم زمونږ انویسټمنټ لپاره ریسپانسیبل منیجر دی هغه ویزا دا به کوم نو وبشي نو ان ای ډي باغ ته چې څنګه ته ماته مالک پوکا نو کنسترکټیولی چیلنج مطلب چې د کنټرول بعد د سره یعنی سټریټجی یعنی پلانینګ کولو کې advisory بعد د سره پرفارمنس د بعد د منیجرز پرفارمنسز ګوري او هغه منیټر کوي چې منیجرز هم منیجر ډیر غټ عہده ده کنه یو کمپنی کې صحیح ده داغه نه د تاسو څوک نشته نو ځکه دا ان ای ډي ناست چې د منیجر نه تاسو کې چې بای ستاده رول د تسنګ لګي ریسک ان ای ډي بعد د کمپنی ریسک ګوري چې هر کمپنی باندې لایبیلیټیز سیوا شي خونه دي زمونږه ریسک مینجمنت څنګه روان دی ریسک مینجمنت دای چې ستا لایبیلیټیز کله په کمپنی باندې سیوا شي او خپل ایکویټي کیپټل راکم شي نو کمپنی ریسک ته لاړ شي نو دوی په هغه نظر ساتي او پیپل کمپنی کې چې څومره کسان دي کمنیجرز دي ډایریکټرز دي سټیک هولډرز دي شیر هولډرز دي د ټولو د پاره ریسپانسیبিলিټي د ان ای ډیز ده. انډیپندنس ان ای ډي چې دو د چا انډر کار نه کوي صحیح ده دو انډیپندنت دي او دوی چې کول غواړي هغه حساب سره کوي خو دو مور لایک ایجنټس اف شیر هولډرز ځکه شیر هولډر په خپل نالج نشته په خپل کمپنی هغه په قصو باندې دی په هغه جست انویسټمنټ کوي هغه د خپل طرف ان ای ډیز را لګلی دا د پر کمپنی چې دا کنټرول کوي. circumstances which are likely to impair NED independence NED چې کوم ازادي ته میلاو شوی دا هغه باندې څه خبره اثر انداز کیدې شي نو پای کې یو راځي چې has been an employee of the company in the last 5 years تبه د کمپنی خپل امپلوي NED نه لې چې هغه 15 کال بستا سره امپلوي پاتې شوی دی. as at material business interest in the company this کسوم NED نشي جوړې دي چې ستا کمپنی کې material interest یعنی ستا شیرز یا غست یا سره سیل پرچیز کړي participate in the company shares option or pension scheme ستا کمپنی شیرز کې دی انوالو دي them NED نشي جوړې دي. as close ties with company director and senior employee کستا د ډایریکټرز او امپلوي سره د دسه تعلقاتي مرګتیاي نو هم نشي جوړې دي. serve as NED for more than 9 years with the same company په دې کمپنی کې که یو کس 9 years NED پاتې شوی دوباره هغه نشي جوړې دی. where any of these circumstances apply and the board nonetheless consider that NED is independent a clear explanation should be provided. که په دې کې څه خبره ای او بیا یو کس NED جوړیږي نو داغه نو بیا clear explanation غواړي داغه به reasons ورکړي نو داغه نه پس هغه بیا سوچ کولای شي. حاجی بیا راځي other recommendation یعنی د نور سکاري at least half of the board should be independent like for example board of directors کې 15 directors دي نو پای کې نیم at least ستا NED پکار دی او نیم د ایگزیکټیو پکار دی صحیح ده نو at least half of the board چې د NED پکار دی excluding the chair of the board who is often also NED. chair of the board مطلب په directors یا ټول نه مشر دی نو هم خامخا NED. a smaller company should have at least 2 independent NEDs او کډیره وړه کمپنی لاګه سره بیا at least 2 NED پکار دی. one of the independent NED should be appointed to be the senior independent director. they are available to be contacted by shareholder no shareholder but direct the NED سره خبره کوي او د بیا د board of directors دغه manage کوي. it is also worth noting that good corporate governance recommended role of chair who is responsible for the activities of the board such as appointing senior management saida should be distinct from the chief executive officer. CEO چې هغه جدای CEO د ایگزیکټیو دغه لپاره چې دی لکه CEO سیبریویشن دی چیف ایگزیکټیو افیسر CEO چې په ایگزیکټیو منیجرز لپاره چې مشري او کم چیر پرسن چې دی هغه د ټول بورډ د لپاره سینیری او هغه سینیئر منیجمنت او CEO هغه هایر کولای شي. executive directors and NED would typically be required to stand for election by shareholders every 3 years نو هر 3 کال پس سینیئر ډایریکټر بسوکی NED بسوکی نو هغه د لپاره 3 کال پس کېږي الیکشن بکېږي او شیر هولډرز به سلیکټ کوي چې هرمله NED څوک پکار دي. NED who have been with the company for over 9 years must stand for re-election on annual basis. دا هغه NED چې په دې کمپنی کې 9 years پاتې شوی NED
هغه به دوباره بیا د الیکشن په تھرو باندې راځي چې بنې چې بس د نه کال دین اوس په بیا د ان ای ډی سلیکټ شي صحیح دا بیا کوېشن نه کړی دی چې identify the five reason that is to not be sufficient last step کوي صحیح دا so the topics are relevant نه دی بیا راځي remuneration committee ګورئ تا اورال کارپوریټ ګورننس چې هغه چلیږي صحیح ده نو پای کې یو زم سره ان ډی رااله بل ریمونریشن کمیټي راځي بل اډیټ کمیټي راځي نو دا یو کمیټي دا په دې کمپنی کې د ریسپانسیبل ریمونریشن کمیټي څه کار دی ریمونریشن موږ تنخواه سیلری ته وایو کنه نو ریمونریشن کمیټي چې دا د ډایریکټرز څومره سیلری په کار ده د پاغه باندې کار کوي نو it is an important principle of corporate governance that no director should be involved in settling the level of their own remuneration نو یو ډایریکټر دی هغه په دې کې سنالي چې یاره زموږ سیلري څونه پکار ده هغه به ریمونریشن کمیټي ډیسایډ کوي The board of listed companies should therefore establish an remuneration committee and at least 3 or 2 in the case of small companies او په دې کمیټي کې به NEDs listed companies باندې ځان پوه کوي listed company مطلب هغه کمپنی ده چې د هغې شیرز په سټاک ایکسچینج کې لیست شوي دي یعنې د دوی شیرز خرڅېږي یعنې پبلک کمپنی ده The remuneration committee is responsible for setting remuneration of all the executive directors, including pension rights and any compensation payments. Then remuneration committee by directors salary decide kai daga pension basone compensation basone that will responsibility remuneration committee da فائدې سو شو یو خو به ایجنسی پرابلم نه یعنی ډایریکټرز د خپل ځان د پر سیلری نشي سلیکټ کولای نو نقصان بنه رسي بل کم چې ډایریکټرز دی هغه د دې کار نه فری دي نو هغه په خپل کارونو باندې یا کم چې ال ای ډی دی یا از ا هول بورډ دی نو هغه په دې کارونه کې بیزی نه بلکې هغه به سټریټیجیک پلانینګ باندې کار کوي او ریمونریشن کمیټي به خپل کار کوي ډیس ایڈوانټیج دادی کدا مطلب کې وا چې یو سکریچ مای بیک آی ویل سکریچ یورز د دې مطلب دا دی چې ته زما سره ښه کوه زه به تا سره ښه کوم نو که ریمونریشن کمیټي او ډایریکټرز دواړه یو بل سره ملګري شوي دي او ډایریکټرز ورته چې بس ته د سیلري سیواید ده باقي چې ستاسو سیکرټ کانفیډنشل انفارمیشن په کار یې موږ بدله درکوو نو بیا به شیر هولډرز ته مسله وي دیر ول بي ا کاسټ انوالو او ته چې ریمونریشن کمیټي جدا جوړې نو خامخا د هغې به هم خرچه راځي نو دغه ایکسټرا کاسټلی جوړېږي Question rakale which of the following can non-executive director accept as remuneration from the company? Non-executive directors in the NED, the whole remuneration sanga accept a fixed daily rate for their time, shares, pension payments, equity options. Which of the following can non-executive directors accept as remuneration from the company? Khaba kama tariqa bani non-executive directors ta pay kawale shi. So either no fixed daily rate for their time, shares, pension payments, equity options. Pension payments which comes the employee ta agala worke. Saida no aga nashi kere equity options shareholder khudana ta nashi jodawle shares um da khabar rala no fixed daily rate for their time kama company ke jazawma all tazam kam NAD no aga ba pamyash ke yo peer meeting larakle دا غا میټینګ د حساب سره به هغه ته موږ پیمنټ کوو صحیح ده نو دا ایپ کې راتلی شي چې دی تاسو له څونه ټایم دی کمپنۍ درکوي فکسډ ډیلی ریټ فور دیئر ټایم صحیح ده چې څونه ټایم د ستا سره لګولی ځکه دا ستا ریګولر امپلوی نه دی دی دلته کې صرف راځي د دې ایډوایزري دپاره یا د میټینګز دپاره صحیح ده نو په کارپوریټ ګورننس کې ان ای ډیز موږ وکړو او ان ای ډیز نه پس موږ ریمونریشن کمیټي وویل اوس راځي اډیټ کمیټي نو اډیټ کمیټي هم جدا کمیټي ته جوړه کړې ده د کارپوریټ ګورننس والا صحیح ده د دوی کار ټول له چا سره د اډیټ سره د اډیټ سره مطلب دا دی چې د کمپني انټرنل اډیټ راځي نو د انټرنل اډیټ دی چې کوم ستا اکاونټنټس دي هغه په ډیلی بیس باندې کوم اکاونټینګ کېږي سپای کې څه ایررز نه وي مسټیکس نه وي مسټیټمنټس نه وي فراډز نه وي نو اول خو تعالی خپل انټرنل اډیټرز پکار اوس دا انټرنل اډیټرز به څوک لوک افټر کوي دا به اډیټ کمیټي لوک افټر کوي صحیح ده که فور ایگزامپل ستا سره دا اډیټ کمیټي نه او ستا چې کوم نارمل منیجر دی او هغه ته وایي چې دا انټرنل اډیټر ستا د انډر دی نو که فور ایگزامپل دا انټرنل ستا منیجر د انټرنل اډیټ سره یو ځای شوی دی او د سکیمز کوي یا مسټیټمنټس کوي دا منیجر او د انټرنل اډیټر ته وایي چې بس سمو آیا چپ شه پرده پرې راواچوه نو بیا خو تا ته پته نه لګي نو دې دپاره ته عام منیجر ته نه وایي چې دا انټرنل اډیټرز به ستا په انډر کې خو تا خو له جدا اډیټ کمیټي جوړه کړې ده کم چې بعد د کمپني مونیټرینګ کوي د فاینانشل کنټرول صحیح ده او انټیګریټي اف فاینانشل سټیټمنټس یعنی فاینانشل سټیټمنټ
د سټانډرډ مطابق د رولز ریګولیشن مطابق جوړ شوی دي کنه دي جوړ شوی اډیټ کمیټي سره انټرنل اډیټرز هم رالو بیا چې کله ایکسټرنل اډیټرز د بهر نه راځي دا ستاسو کمپنی خپل اډیټرز نه دا ایکسټرنل لاشي دا انډیپندنت دا مکمل انټرنل اډیټ هم ستاسو چیک کی ستاسو فاینانشل سټیټمنټس اور څه چیک کی صحیح ده نو او انټرنل اډیټر ستاسو کمپنی دی اډیټ کمیټي په کنټرول کې خو دي او چې کله ایکسټرنل اډیټر د اډیټ د پر راشي نو دا به هم د اډیټ کمیټي سره کار یعنی دوی کنټرول کوي صحیح ده نو د دې ریسپانسیبিলিټیز څه دي نو الریډي دا مې ته ایکسپلین کو او اکاونټینګ پالیسیز اینڈ سټیټمنټس به ګوري بیا ستا انټرنل کنټرول ریسک منیجمنت به ګوري چې دا د ریسک د پاره یا انټرنل کنټرول ستاسو کنيشته یعنی ډبل چیکینګ شو سیګریګیشن اف ډیوټیز شو د ډاکومېنټس خیال ساتي نه ساتي سورس ډاکومېنټس ته نشتی صحیح دا پالیسیز ریګولیشنز کمپلاینس فالو کیږي نه فالو کیږي پرون موږ ایتھکس کوډ ویلو هغه ایتھکس کوډ فالو کیږي نه فالو کیږي agreement of the work agenda for the internal audit department as well as reviewing the result of internal audit work. Internal auditors کم کار کړی دی بیا هغه ریویو کولم د کار دی recommendation to the board هم د کار دی چې فور ایگزامپل internal auditor څه کار کړی دی او پای کې دوی ته میلاو شوی دی نو مخې ته څه کول پکار دي دا ریکمنډیشن هم اډیټ کمیټي کوي for them to put the shareholder relating to appointment and removal of the external auditors as well as the remuneration in terms of engagement. چې کله external auditors راځي هغه سره سونه سیلری سونه تنخواه سونه کانټریکټ پرایس وغیرہ دا خبرې مو دوی په بورډ کې کوي liaising with the external auditors liaising مطلب external auditors سره به دوی یو ځای کېږي او external auditors به سپورټ کوي لکه external auditors چې کله راشي هغه ستاسو یو ځای کار نه کوي خو هغه ستاسو ډاکومېنټس غواړي فور ایگزامپل دا به تیر میاشت کې د 1 میلیون سیلز کړی دی نو هغه تاسو دا 1 میلیون سیلز تا کړی دي ماته پلان کې انوایس راکړه ډیفرنٹ رینډم انوایسز ستانه غواړي صحیح ده نو هغه دا کار کوي او اډیټ کمیټي چې دا غو سپورټ کوي چې څه غواړي څه ریکوایرمنټس نه هغه ته پرووایډ کوي نو دا اډیټ کمیټي فائدہ دا ده چې یو خو د شیر هولډرز با په کمپنی په خپل کمپنی باندې ټرست وي چې زه سکیږي نو هغه موږ ډبل چیک کو اډیټ کمیټي شته صحیح ده که څه فراډ یې سم سټیټمنټس یې نو ورسره په کنټرول کې انټرنل اډیټرز but say internal auditors are unlikely to feel comfortable reporting system weakness to executive directors who will have designed the system څنګه او بل فائدہ دا ده چې internal auditors خپل کار په اسانه باندې کولای شي ځکه چې هغه خپل اډیټ کمیټي دا که فور ایگزامپل اډیټ کمیټي نشته نو کوم چې نورمال ډایریکټرز دی هغه ته ریپورت کول چې یاره فور ایگزامپل کوم سیلز ډایریکټر دی هغه سغلا کړی دا یا فور ایگزامپل سټیټمنټ کړل یا فراډ انوایسز جوړ کړی دي نو خو سیلز منیجر ته نشي ویلای کنه چې دا چل کړی دی نو اډیټ کمیټي نو اډیټ کمیټي خبرولې شي بیا بل کمیټي زم سره راځي نومینیشن کمیټي nomination committee the sada pare a nomination committee is formed in order to ensure that the composition of board is balanced nomination munga wayu چې کله یو کس munga nominate کو for example the CEO دی او CEO جوړیږي نو دا ډایریکټرز یو کس سلیکټ کی یعنی نومینیټ کی فور ایگزامپل دریو ډایریکټرز یو کس نومینیټ کو دریو بل کس نومینیټ کو د دې نومینیشن لپاره خپل کمیټي هغه ګوري چې زم په بورډ کې بیلنس تی کنيشته بیلنس مطلب دا دی چې په دې کې هاف ایگزیکټیو ډایریکټرز پکار دي هاف پکې ان ای ډی پکار دي خو د دې نه علاوه زمون سره د هر یو ډپارټمنټ نه اټ لیست یو منیجر پکار دی لکه سیلز ډپارټمنټ نه فاینانس ډپارټمنټ نه اپریشن ډپارټمنټ نه صحیح ده نو دا ټول د دې بیلنس چک کول دا بورډ جوړول دا غي نومینیشن کول دا غي اپوینټمنټس کول دا ټول کار د نومینیشن کمیټي نو دو بدی ته ګوري چې زم په بورډ کې ویریس ډیفرنٹ سکلز شته ډیفرنٹ خلک پکې شته ایگزیکټیو نان ایگزیکټیو ډایریکټرز پکې شته بورډ چې د غزم صحیح بیلنس روان دی صحیح ده او ډایریکټرز چې دي ا ډایورس بیک گراوند دی او د کمپنی ته فائدہ رسیږي صحیح ده نو دا پکې د دې کمیټي کار حاجی نو دا د دې چپټر کارپوریټ گورننس ته ورپسې کارپوریټ گورننس کې بیا ډیفرنٹ کمیټیز کار کوي صحیح ده دغه زی پوره د ایگزام بیا ان شاء الله سبا کنټینیو کوو صحیح ده د پبلک ورسایت نه دا چپټر چې ډیر امپورټنت دی صحیح ده نو خامخای ریډ کړئ کوېشنز په وکړئ د پبلک ورسایت نه سبا ان شاء الله بیا کنټینیو کوو سبا ترسره د استادو کلاس به اون صحیح ده سم ده سر دی ورځي په الله